بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، رسیدلی دریم وحدی یا د کتاب دریم برخه ته، العربیه بین یدیک لمرنی کتاب دریم برخه څوارلسم درس ته رسیدلی یو. څلور پنځوسم نمبر صفحه. راځو درس شروع کو، په درس باندې پیل کو. الله تعالی دې وکړي تیر درسونو څخه مستفید شوی یاست، او تیر درسونه مې خوښ شوي او ورنه مو فائده اخیستی وي. الوحده الثالثه الدرس الرابع عشر الوحدة الثالثة دلمرني كتاب العربية بين يديك كتاب دريمة برخة الدرس الرابع عشر سورلسم درس لمرني تمرين لش مونغو تاست عنوان دي تمرين دي بارا مفردات إضافية را کرده مخي مهم دي تيادونا کرده څومره تاسو دوه قسم عنوانونه لرو په دې کتاب کې. یو مفردات په نوم باندې، بل سم دي چې د مفرداتو خلاصونه وروسته مفردات اضافیه په نوم باندې موږ تاسو ته عنوان راکوي. لومړنی عنوان د مفردات په نوم چې کوم موږ تاسو ته راکوي، د هغې اصلي مفهوم او هدف داوي چې کوم کلمات په تیرو دریو محاورو کې ذکر شوي وي هغه عربی مینوال عربی زده کوونکی ته یو ځای وړاندې کوي، تر څو عربی زده کوونکی سره د لغاتو ذخیره وي او د دې لغات په واسطه وکولی شي عربي جملې جوړې کړي. دا چې مفردات اضافیه دویم عنوان ورکوي. مفردات اضافیه معنا زیات کلمات یا اضافي کلمات یا لغات. دې په خاطر دا عنوان ورکوي چې دغه کلمات یا لغات د دې عنوان نه لاندې چې کوم تاسو ته درکوي دا په تیرو محاورو کې نه دي تیر شوي. نو غواړي چې عربي مینوال عربي زده کوونکي بعضې داسې کلماتو یا لغاتو ته ضرورت لري چې هغه مخکې تیر شوي نه وي، او هغه ورته ضرورت لري کتاب عربي مینوال ته دغه لغات وړاندې کوي. چې یو د دې نه د هفتې د ورځو نومونه وو، او هغه موږ تاسو تیر درس کې واخسته چې د هفتې د ورځ نمونه لکه شنبه یک شنبه په عربي ژبه کې ورته السبت الاحد الاثنين الثلاثاء الاربعاء الخميس الجمعه تر اخره پورې موږ تاسو اخستی وو. راځو نن اولنی یا لومړني تمرین ته چې زموږ استاد څخه څه غوښتنه لري. التدريب الاول اكمل أيام الأسبوع. أكمل أيام الأسبوع. التدريب الأول لمرنة تمرين. أكمل أيام الأسبوع دهفتي ورزي بوراكرا. كما نتاس خبل كتابون تزير شو خبل كتابون أوغورو ندابرات معلومة شي چه بازو خانوكي د هفتې د ورځو نمونه لیکل شوي او بعضې خانی خالی دي. کومې چې خالی دي دغه د عربي زده کوونکي څخه غوښتل شوي چې د هفتې د ورځې نمونه په دې کې ولیکي، تر څو اصلي هدف د تمرین نه د عربي زده کوونکي امتحانول وي چې د هفتې ورځې نمونه مخکې چې تیر شو استفاده یې ترېنه کړي که نه ده کړې. راځو تمرین د حل دپاره. أكمل أيام الأسبوع ده هفتي ورزي بوراك. السبت من قطاس تخبلة لكل شوي. السبت معنا شنبة يا دخالي ورز. الأحد دوائما خانة خالي ده من قطاس غالو شي خانة خالي ده. الأحد بايد من قطاس وليكو. الأحد معنا يك شنبي ورز. الاثنين دو شنبي ورز. ورپسی دری خانه خالیگانی منگو تاسو تراکڑی دا خانه خالیگانی باید منگو تاسو پس صحیح ورز سرا دک. رازو الاثنین دو شنبی ورز دو شنبی ورز دو شنبی ورز پسی بلا ورز دو سی شنبی ورز چه عربی جبه که ورطا الثلاثاء ویلشو الثلاثاء سی شنبی ورز بی بلا خانه خالی الاربعاء معنی چار شنبی ورز الخميس ده پنج شنبه ورځ ته
ویل کیږي الجمعه خپل کتاب لیکل دي. دویم تمرین ته راځو. ګورو چې دویم تمرین زموږ استاد څخه څه غوښتنه لري. زیل ولم تاسو راته متوجه شي. التدريب الثاني رتب أيام الأسبوع معنى التدريب الثاني دويم تمرين رتب أيام الأسبوع دهفتي ورزي ترتيب كلام که موږ تاسو خپلو کتابونو ته ځیر شو د هفتې ورځې موږ تاسو ته ګډې وډې راکړې دي. عربي زده کوونکی کتاب ګوري چې څومره فایده یې ترې اخیستي، د ورځو نومونه یاد کړي که نه. که چېرته یاد کړي دغه نومونه به په ترتیب لاندې تاسو دپاره خالي ځایونه پرېښي. په دغه خالي ځایونو کې باید السبت نشورو د هفتې د ورځ نشورو تر جمعې ورځ پورې باید په ترتیب باندې ولیکل شي. په دریم تمرین ته راځو چې دریم تمرین کې موږ تاسو نه چې شی غوښتنې شوي. التدريب الثالث دریم تمرین اشر الى اليوم الذي تسمعه أشر معنا إشارة أخرى إلى اليوم الذي تسمعه هاغي ورزتا جهغت أوري كم ورزي جهت أوري دا كسرت سخا دا منغو تاسو باید دا كسرت سخا وارو أو بيائي هماغي ورزتا إشارة أخرى ترسو دا عربيز دا كونكي دا أوريدو مهارت هم قويشي زكا مخكي منغو تاسو ويلو جهت سرقم تا یا په کومه طریقه باندې جبا یادیږي. راځو څلورم تمرین ته. التدريب الرابع څلورم تمرین قل اليوم الذي يشير اليه المدرس څلورم تمرین التدريب الرابع معناته لورم تمرين. قل اليوم الذي هاغا ورزوا چه استاذ ورتا اشاره کوي دچ منگ استاذ خبرونه درادو څخه د کولی شو چې یو مرګله دیوی ورزی تا یا دیوی ورزی نوم ته اشاره وکړي او ته هاغا ورز نوم ورتا واخلي ترڅو د استاذ او د شاګرد هاغا غوښتنه پزیش د تمرین غوښتنه په ځای شي چې استاد کوم ورځ ته اشاره کوي هغه ورځ نوم واخله. نو موږ تاسو کولی شو په استفادې سره د خپل مرګلی نه چې خپل مرګلی ته ووایو کوم ورځ به نوم دي یا کوم ورځ غوښتنه تا نه کوي چې دغه ورځ نوم واخله. لکه مثلا تا ته وایي چې سې شنبې ورځې ته عربي ژبه کې څه وایي، کولی شي د خپل مرګلی په واسطه باندې دغه تمرین حل. رازو بل درس ته دا چې زموږ ستاسو درس د دې درس عنوان التراکیب النحویه ده. په تیرو درسونو کې هم تکرار شو او بیا یې کتاب هم تکرار. رازو زیل ولم او تاسو راته متوجه شئ. الوحدة الثالثة الدرس الخامس عشر التراكيب النحوية دريما برخة العربية بين يديك لمرني كتاب دريما برخة. الدرس الخامس عشر بنزل لسم درس مخكيني درس سوال لسم درسو دا دوا دری تمرینونه د تیر درس څخه پاتې وو او ټول د دې په رابطه ما تاسو ویل چې دا موږ تاسو ته اضافي کلمات یا اضافي لغات
چې هغه د ورځو نمونه او اعدادو په حروف باندې اعدادو ته په عربي ژبه کې چی وای. اوس مونږ ستاسو څخه په 15 درس کې دا غوښتنه کوي، التراکیب النحویه، مخکې مو وایو تراکیب جمع د ترکیب ده، معنا یو ځای کول. النحویه صفت ده د ترکیب دپاره، یعنی نحوی په طریقه باندې د قواعد و ګرامر مطابق عربي جملې جوړول. التدریب الاول، لومړنی تمرین. التدريب الأول لمرنا تمرين، تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال، تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال. خبل مرغلي سرا سؤال جوابك لك سنگي چی په مثال کی درکړي، مونږ تاسو یو مثال راکوي او دغه مثال مطابق باید مونږ تاسو سؤال جواب جملی جوړی. المثال رازو مثال ته چې مثال منګو تاسو ته څنګه جوړ کړی دی، دا مغه په طریقه باندې باید منګو تاسو نور اضافي مثالونه جوړ. که عکس ته زیر شو مخکې دینه چې مثال ته لاړ شو، که عکس ته زیر شو د عکس نه لاندې منګو تاسو ته یو کلمه یا یو لغت راکول شوی چې د بیت بیت لیکل شوی، دغه بیت نه باید منګو تاسو څنګه سوال جواب جوړ. رازو مثال ته، هل تسكن في بيت؟ هل تسكن في بيت؟ جواب نعم أسكن في بيت، نعم أسكن في بيت. مثال كم يتصور معنى ترجمة مثال، هل تسكن في بيت؟ آية تفكور كيوسيجي مخي من يتصور چې موږ تاسو دوه قسمه د استوګنځای لرو، د اوسېدو دوه قسمه ځایونه لرو، چې یو ته اپارتمنت یا په عربي ژبه کې ورته چې شقه ویل کېږي، دویم بیت په عربي کې ورته ویل کېږي. موږ تاسو ورته کور ویلی شو. اپارتمنتونه د اوسېدو ځایونه دي او کورونه هم، دواړه فرق کوي. نو ځکه پوښتنه کوي چې آیا ته په کور کې اوسېږي، جواب ورکوي خپل مرګلی نعم اسکونو فی بیت، هو زپکور کی اوسیگم، یعنی مانا اپارتمان کی نو اوسیگم. هم دغسی نور اضافی دویم دریم مثال چلورم مثال، زمو استاد سخلان دی چلور مثال نو قتل شوی چی باید ددی مطابق چلور مثال نا جور. دا چیز مو استاد کتاب ددی دریم برخ عنوان السکن ده، السکن معنا د استوگنزای. نو زکر طول مثال نا چی دا محاصل یا عربیز دا کون کی سخا قتل شوی د استوګنځای پر رابطه باندې ترې غوښتنه شوې. راځو لومړنی مثال ته چې موږ تاسو جوړو، د عکس نه لاندې موږ تاسو ته د شقه لفظ راکول شوی. شقه معنا اپارتمنت یا کوارټر، چې ورته هم بازوینو کې استعمالیږي. راځو مثال جوړو، هل تسكن في شقة؟ یا هل تسكن في شقة؟ نعم اسكن في شقه. لمړنه کسنه پوښتنه کوي، هل تسكن في شقه؟ ايات اپارتمان کې اوسېږي؟ دویم مرګله ورته جواب ورکوي نعم اسكن في شقه، هو زه اپارتمان کې اوسېږم. مخکې موږ تاسو وویل چې هل اعداد د استفهام دي، د دې په واسطه موږ تاسو کولی شو د استاد څخه د معلوماتو غوښتنه وکړو. نعم د هو معنا ورکوي، موافقي په معنا باندې راځي. راځو دویم مثال ته، هل تسكن في حي الجامعه؟ موږ تاسو ته حي الجامعه راکول شو. حي الجامعه معنا د پونتون قريه، یا د پونتون شاوخوا ته. موږ تاسو ویلی شو حی الجامع، حی معنا قریه، الجامع معنا پونتون. ازو جمله کې استعمالو، هل تسكن في حی الجامعه؟ هل تسكن في حی الجامعه؟ جواب نعم اسكن في حی الجامعه.
نعم اسكن في حي الجامعه. لمرنه کس پختنه کوي آیا ته د پونتون په قريه کې اوسېږي؟ معنا کوم ځای پونتون دی؟ د ټوله قريه د پونتون په نوم یادېږي مثلا. نو ځکه ترې پوښتنه کوي آیا ته د پونتون په قريه کې اوسېږي؟ هغه وایي هو زه د پونتون په قريه کې اوسېږم. راځو بله پوښتنه ترې کوي یا بل سوال او جواب جوړو. دریم مثال، هل تسكن في حي المطار؟ حي المطار ده تيرو ميدان شاوخوا، حي قرية، المطار معناه تيرو ميدان، معناه تيرو ميدان سرا نجدي يا تيرو ميدان بتسانكي. بختنقي، هل تسكن في حي المطار؟ اياتو ده تيرو ميدان شاوخوا كي اوسيجي. اجاوب ورکی نعم اسكن في حي المطار. نعم اسكن في حي المطار. هو زه تیرو میدان په خواوشا کې تیرو میدان په څنګ کې اوسېږم. بیا اخرانی جمله مونږ تاسو نفسی کلمه را کول شوی بیت، اوله کې هم د بیت مثال جوړ شو او وروستنی مثال هم د بیت په رابطه منگو تا سکا غختل شوه ده. مثال خپلا جوشوه باید هر محصیل لارز دکون که تری استفاده کوشی. خوب بیای هم رازو پا جمله که استعمالو. هل تسکن فی بیتین؟ بیت معنا کور. هل تسکن فی بیتین؟ آیات پا کور کی اوسیگی؟ دوائی مرگل جواب ورکی نعم اسكن في بيتي. هو زفقور كي اسيغم. داول مرنه تمرين دا التراكيب النحوية عنوان لاندي دا محسل تخا يا عربيز دا كون كي تخا پكي طولي غختني دا جملو جوراول دا عربي قواعد مطابق شوي دي. اللہ تعالى دي وكري شتري مستفيد شوي است. رازو ده امدغه تراکیب النحوی عنوان لاندی دوائیم تمرین تا زه تمرین لولم تاسو اثر متوجه شی. التدریب الثانی، التدریب الثانی، هاتی جملا کما فی المثال، هاتی جملا کما فی المثال. التدریب الثانی معنا دوائیم تمرین. التدريب الثاني معناه ترجمي دوائم تمرين. هاتي جملا كما في المثال. هاتي معناه راولا. جملا جمل جمد جملي دا معناه دير جملي راولا. كما في المثال لك تسنجج مثال كي و جملة دوي تات جوڑا دا دغي بشكل نور لغات در كول شوي او دا دي بشكل بجملي عربی زده کوونکي څخه غوښتنه شوې چې باید نورې جملې جوړې کړي. جمل باید په جیم باندې پیښ وویل شي. جمل که جیم باندې زور وویل شي نو بیا معنا غلطیږي. باید جمل وویل شي. المثال راځو مثال ته. المثال د مثال نه مخکې که مونږ تاسو لمرنی عکس تزیر شد عکس نه لاندې مونږ تاسو ته یوه کلمه راکول شوې. کلمه عبارت د شقه څخه ده. شقه معنا اپارتمان. رازو دغه کلمه په یوه مفیده جمله کې استعمالو. داسې جمله کې چې مخاطب ته څه فایده ورکړي او مخاطب ترې څه مفهوم واخ. المثال أريد شقة من فضلك. أريد شقة من فضلك معنى أريد شقة من فضلك. شاتس خوختنكي ميرابانيوك أبارتمان مي بكار دي. زغوالم يو أبارتمان من فضلك. أريد زغوالم شقة من فضلك
که مهرباني وکړي یو اپارتمان می پکار دی، مطلب زی رهنما والا ته یا بل چانه غوښتنه کې چې زه یو اپارتمان غواړم. راځو جملو جوړول ته یا تمرین حل ته چې څنګه موږ تاسو وکولی شو د عربي قواعدو مطابق د دغه کلماتو په استعمال سره جملې څنګه جوړولی شو. لومړنۍ کلمه چې موږ تاسو ته راکړي ثلاجه، ثلاجه معنا یخچال، ثلاجه معنا یخچال. موږ تاسو کو کولی شو د مثال په واسطه د مثال نه په فائدې سره موږ تاسو کولی شو چې فقط اوریدو کلمه پریدو او من فضلک پریدو په اخره کې د شقه په ځای باندې ثلاجه کلمه استعمال کړو، خپل به جمله جوړه شي، نوې جمله به جوړه شي. راځو جمله جوړو، اوریدو ثلاجه من فضلک، اوریدو ثلاجه من فضلک، د شقه په ځای باندې ثلاجه. د عربي زده کوونکي چیرته راوړي نو کولی شي چې نوې جمله جوړه کړي. معنا زه غواړم، دکاندار ته ورځي ورنه غوښتنه کوي چې زه یو یخچال مې پکار دی، اوریدو ثلاجه من فضلک، زما یخچال پکار دی، مهرباني وکړه دکاندار ته یخچال راکړه. راځو بله جمله جوړو، سجاده، سجاده معنا جانماز یا فرش یا هر هغه څه چې کور کې خوریږي، ټولو په معناګانو باندې راځي. راځو جمله جوړو، اوریدو سجاده من فضلک، اوریدو سجاده من فضلک، دکاندار نه غوښتنه کوي چې مهرباني وکړه زه غواړم کارپیټ یا فرش یا قالینه، هر شی چې په کار وي د دغې مطابق شی چې کور کې خوریږي یا سترنجۍ، ټول ته سجاده لفظ استعمالیږي. راځو ستاره، بل لفظ موږ تاسو ته راکړل شوی، ستاره، ستاره معنا پردی، پرده، استاری جمع راځي ډیری پردی، ستاره معنا یو پرده. راځو جمله کې استعمالو، اوریدو ستاره من فضلک، اوریدو ستاره من فضلک، ترجمه یا معنا زه غواړم پرده، دکاندار ته ورځي پرده دې پکار ده، نو ته به ورته وایې اوریدو ستاره من فضلک. په عربۍ کې ترې غوښتنه کوي زه غواړم یو پرده. بله کلمه موږ تاسو ته راکول شوې، مرآت، مرآت معنا شیشه، مخکتو شیشی ته مرآت ویل کیږي. غوښتنه کوي چا څخه مخکتو شیشی ته ضرورت لري، نو داسې به ورته په عربي ژبه کې وای اوریدو مرآتا من فضلک، اوریدو مرآتا من فضلک، زه غواړم شیشه، که چیرته مهرباني وکړئ شیشه غواړم. ورپسې اخرانۍ کلمه چې زموږ ستاسو غوښتل شوي چې جمله ترې جوړه شي، اریکا، اریکا معنا تکیه بالخ، اریکا معنا تکیه بالخ. وساده د هغه بالخ ته ویل کیږي چې کله موږ تاسو د خوب دپاره استعمالو هغې ته وساده ویل کیږي، کم بالخ چې موږ تاسو د تکیه دپاره استعمالو هغې ته اریکا ویل کیږي. راځو اریکا استعمالو په جمله کې، اوریدو اریکا من فضلک، اريد اريكه من فضلك، دکان ته ورغلی بالغ ته پکارو ته کې بالغ، نو ته ورنه غوښتنه کوئ اريد اريكه من فضلك، مهرباني وکړه ته کې بالغ راکړه. داو د تراکیب النحوی عنوان لاندې زموږ استاد دویم تمرین چې پکې غوښتنه شوې د عربي زده کوونکو څخه ترڅو دغه ورکړل شوي کلمات پنځه یا شپږ کلمات په جمله مفیده کې د قواعدو مطابق استعمال کړي. هدف ترې نه داو
عربی زده کوونکه څنګه وکول شي د عربی ژبي تکلم یا په عربی ژبه باندې خبرو کولو سره څنګه آشنا شي؟ رازو د همدغه تراکیب النحوی عنوان لاندې دریم تمرین ته ګورو چې زموږ استاد څخه یا عربی زده کوونکو څخه څه غوښتنه لري. زی لولم تاسو راسره متوجه شي. الوحدة الثالثة الدرس الخامس عشر التدريب الثالث تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال ترجمة معنا الوحدة الثالثة ده كتاب دريمة برخة مخي منغو تاسو ويلو چه كتاب پشبالة سو برخو بشل شوه ده كتاب دريمة برخة ته منغو تاسو رسيد ليو. الدرس الخامس عشر پنزل لسم درس التدريب الثالث دريم تمرين تبادل السؤال والجواب مع زميلك خپل مرگلی سره سوال جواب وکړه. خپل مرگلی سره د محاورې په سیستم باندې سوال جواب وکړه کما فی المثال لکه څنګه چې مثال کې درکړی دی. لاندې که موږ تاسو وګورو دوه کلمات راکول شوي دوه عکسونه لاندې دوه کلمات موږ تاسو ته راکول شوي دوه لغات راکول شوي یو د بیت په نوم باندې دویم د شقه لفظ موږ تاسو ته راکول شوی دی. د دغې دواړو په واسطه باندې د دغې دواړو کلماتو د استعمال په واسطه باندې موږ تاسو باید سوال او جواب د خپل مرګلي سره وکړو. راځو مثال ته چې موږ تاسو ته یو مثال راکړی. هل تسکنو فی بیت مرګلی پوښتنه کوي هل تسکنو فی بیت آیا ته په کور کې اوسیږي؟ جواب ورکوي لا اسکنو فی شقه لومړنۍ پوښتنه کوي هل تسکنو فی بیت آیا ته په کور کې اوسیږي؟ دویم مرګلی جواب ورکوي لا اسکنو فی شقه نه زه په اپارتمان کې اوسیږم. مخکې ما یادونه کړې وه چې موږ تاسو د استوګنځای دوه ځایونه لرو یو اپارتمان بل کور. دواړه ډېرو ځایونو کې خلک په کورونو کې نه اوسیږي بلکې اپارتمنتونه استعمالوي. راځو دویمې جملې ته چې باید موږ تاسو ترې سوال جواب جوړ کړو. موږ تاسو ته دوه لغات راکول شوي حی الجامعه حی المطار حي الجامعة حي المطار. هل تسكن في حي الجامعة؟ مرقلة جوابك لا أسكن في حي المطار لا أسكن في حي المطار معناه ترجمة هل تسكن في حي الجامعة آية تد بونتون بقرية كوسيجي بونتون شاوخا كوسيجي حي معنا قرية الجامعة معنا بونتون. أغوي لا نا لا ده عدم موافقي معنا ورقي المطلب ستا خبري سرا تاچ شوول دا غي سرا موافق نايم يا بختوكي موتاسو نا أسكن في حي المطار زد تيرو ميدان بقرية كي وسيقم دا غيسر شاوخا كي وسيقم. رازو دوهم جملية مكة المدينة دوارة خارون دي دوارة خارونو نمون دي. رازو لمرنه كس بختنا كي هل تسكنو
في مكة، هل تسكن في مكة؟ دوهم كس جواب ورقي، لا أسكن في المدينة، لا أسكن في المدينة. دوهم لنا كس بختنك هل تسكن في مكة معناها ترجمي آيات بمكة كي أسيجي، دوهم كس جواب ورقي، لا أسكن في المدينة، نا زب مدينة كي أسيجم. رازو آخرانه جمله تا چیز مونگو استاس سخوختانه شوی چی داسی جمله جوڑا کئی آغا بالعکس لمرانه خار مونگو تاس تا مدینه را کول شوی دوائیم مکه لمرانه کس پختانه کئی مخی پختانه کول هل تس کنو فی مکه دا مکی پا زیبانی مدینه استعمالی گی هل تس کنو فی المدینه آیا تا پا مدینه یا دا مدینه پا خار کی اسی گی آغا وی لا اس کنو فی مکه زپ مکه کی اوسیگم. د تمرین هدف عربی مینوال یا عربی زده کوونکي ته دا ورښایي چې څنګه به یو چا ته د نه جواب ورکوې، معنه تا څخه پوښتنه وشوه خو تور سره موافق نه یې په دغې پوښتنې جواب کې، یا تا څخه غوښتنه وشوه چې ته پلانکیزی کې اوسیږې پلانکیزی کې او ته هغې خبرې سره موافق نه یې یا ته په هغه ځای کې نه وي، نو ته به څنګه ورته جواب ورکړې. راځو څلورم تمرین ته ګورو چې څلورم تمرین د تراکیب النحوي عنوان لاندې زموږ استاذ څخه څه غوښتنې لري. التدريب الرابع څلورم تمرین، التدريب الرابع څلورم تمرین، تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال. تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال. خبل مرغلي سرا سؤال جواب وكلا كما في المثال. لك سنجي مثال كي در كده سنجي مثال كي كتاب عربي زدكون كتاب خودله ده دغسي سؤال جواب تم د خپلو مرګلو سره وکړه. عکس ته که ځیر شو د عکس نه لاندې موږ تاسو ته دوه کلمات راکول شوي، لومړنی غرفة نوم، دویم ستاره. غرفة نوم ستاره، غرفة نوم معنی د خوب کوټه، ستاره معنی پرده. راځو دې څخه جمله جوړو د خپل مرګل سره سوال جواب په سیستم باندې. ماذا تريد لغرفة النوم؟ ماذا تريد لغرفة النوم؟ جواب أريد ستارة، أريد ستارة. ترجمة يا معني ماذا تريد لغرفة النوم؟ ده خوب ده كوتي ده پارستا چشه پکردی؟ که مونږ تاسو متوجه شوي یاست په لومړنیو محاورو کې دغه ټول تیر شو. یو کس بل ته راځي یا دکاندار ته راځي، هغه ستا څخه پوښتنه کوي چې د خوب د کوټې دپاره ستا څه ضرورتونه دي، څه شی دې پکار دي د هغې دپاره. دویم کس جواب ورکوي اريد ستارة، زما د خوب د کوټې دپاره پردې پکار دي. هم موږ تاسو د کوټو دپاره پردې استعمالو، نو دغه ستاره معنی پرده. استاری جمع راځي ډیری پردې. راځو جمله جوړو. دا خو مثال چې موږ تاسو ته راکول شوی، د دې مثال مطابق عربي قواعد په نظر کې نیولو سره باید موږ تاسو باقي شپږ جملې چې کومې غوښتنې موږ تاسو څخه شوي باید موږ تاسو جوړ کړو. مطبخ ثلاجة، لمرني دو لغات يا دو كلمات سرا كل شوي. مطبخ ثلاجة نازو دخبن مرگل سخا پختنا كو تستا اشپسخاني دا پارا چشي ضرورت لري، اشپسخاني دا پارا دا چشي ضرورت لري. ماذا تريد للمطبخ؟ ماذا تريد للمطبخ؟ جواب أريد
ثلاجة. أريد ثلاجة. معنى ترجمة: ماذا تريد للمطبخ؟ أشپزخاني ده پارا دي چشي پكار دي؟ ده أشپزخاني ضرورتون دي چشي دي؟ بلکس جواب ورقي: أريد ثلاجة. ده أشپزخاني ده پارا زما يخچال پكار دي. ثلاجة معنى يخچال. رازو دوئمي جملي ته: حمام سخانا. حمام معنى تشناب، سخان معنى جزر. يا هر هغا آلة چه اوبد آغي بواسطة گرميگي ده سخان پا نمان دي منگو تاسو یاد ولشو. رازو جملة جولو: ماذا تريد للحمام؟ ماذا تريد للحمام؟ تشناب ده پارا دي چه پکار دي؟ دوهم کس جواب ورکی: اريد سخانا. اريد سخانا، زد تشناب ده پارا گیزر پکار لرم، یا گیزر مورت پکار ده، هر آقا شای چه اوبه گرمی. رازو دریم جملی تا گورو چه دریم جمله کز مغستاس سخا ده چشی غختن شوی. غرفة جلوس أريكة. غرفة جلوس أريكة. غرفة جلوس معنى ده كناستو كوتا. أريكة معنى تكيبالخ. أريكة معنى تكيبالخ. رازو جملة كي استعمالو: ماذا تريد لغرفة الجلوس؟ ماذا تريد لغرفة الجلوس؟ جواب ورقي: أريد أريكة. أريد أريكة. لما نكس بختنك: ماذا تريد لغرفة الجلوس؟ دكي ناستو دا پارا دخو دكي ناستو دا قوتي دا پارا ستا چيه پکار دي؟ غرفة الجلوس كي ناستو قوتا، ها قوتا چه خلق پکيني دي دا پارا چشتا ضرورت لري. دوهم کس جواب ورقي: أريد أريكة، دا غیر پارا دا تکیه بالخ ضرورت لرم. رازو تلورمی جملی تا: غرفت نومی. غرفت نومی. دویما کلمه را کری: سریر. سریر. غرفت نوم دا خوب کوتا. غرفت نوم دا خوب کوتا. سریران چپرکت. سریر معنی چپرکت. رازو جمله کی استعمالو: ماذا تريد لغرفة النوم؟ ماذا تريد لغرفة النوم؟ معنی ترجمه: ده خوب ده کوټه ده پاره دی چی شی پکار دی؟ ده خوب ده کوټه ده پاره دی چی شی پکار دی؟ جواب ورکړئ: اريد سريرا. اريد سريرا معنى د خوب د کوټې د پاره مې کټ پکار دی. سرير معنى کټ. رازو پنځمه جمله جوړو. پنځمه جمله: موږ تاسو خپل کتابونه ته ځیر شو، موږ تاسو ته غرفة جلوس سجاده. دوه کلمې د پنځم نمبر لاندې راکول شوی دی. غرفة جلوس معنا د کیناستو کوټه. سجاده معنا قالینچا، یا هغه څه چې خوریږي په ځمکه باندې. سجاده په نوم باندې موږ تاسو عربي ژبه کې یادولی شو. رازو جمله کې استعمالو: ماذا تريد لغرفة الجلوس؟ ماذا تريد لغرفة الجلوس؟ د کیناستو د کوټې د پاره د چی شي ضرورت لري؟ جواب کوي: اريد سجاده. اريد سجاده، د هغې د پاره د فرش ضرورت لرم، یا د قالینې ضرورت لرم. رازو شپږمې جملې ته: مطبخ فرن.
مطبخ معنا اشپزخانه، فرن معنا نغره یا داش په معنا باندې دواړه معناګانې ورکوي. راځو جمله کې استعمالو ماذا تريد للمطبخ، ماذا تريد للمطبخ د اشپزخانې لپاره دي، چې شی پکار دي. بل کس جواب ورکوي اريد فرنا، اريد فرنا د اشپزخانې لپاره مې داش یا نغره پکار دي. لاندې کتاب یا دغه ورقې دې صفحې په اخره کې موږ تاسو وګورو دوه علامې ورکول شوي دي، او دغه شی د علامې مخکې مویل چې دا په دې باندې دلالت کوي عربي زده کوونکي دپاره یو قسم همکاري صفحه ورکوي، چې چیرته غواړي لا زیاتې جملې جوړې کړي کولی شي د 355 نمبر صفحې څخه استفاده وکړي، هغې کې نوي لغات ورکوي تر څو وکولی شي زیات کلمات یا لغات جوړ کړي. راځو بل تمرین ته، پنځم تمرین د التراکیب النحویه عنوان لاندې ګورو. په دې تمرین کې زموږ استاد څخه څه غوښتنې شوي دي. الوحدة الثالثة د العربية بين يديك لمراني كتاب دريما برخة، الدرس الخامس عشر بنزل سم درس، التدريب الخامس بنزم تمرين، تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال، معناه ترجمة خبل مرغلي سرا سؤال جواب بكرة كما في المثال، لکه څنګه چې مثال کې درکړی دي. په دې تمرین کې د عربي زده کوونکي څخه یا عربي مینوال څخه دا غوښتنه شوي چې د محاورې په سیستم باندې سوال جواب وکړي د خپل مرګلي سره، او باید عربي قواعد په دغې محاوره کې مراعت کړي، یعنی معنا د عربي ژبې د ګرامر سره مطابق باید سوال جواب د خپل مرګلي سره وشي. رازو مثال ته چې موږ تاسو ته څنګه مثال راکړی مخکې دین چې مثال ته لاړ شو، باید موږ تاسو عکس ته وګورو. د عکس نه لاندې موږ تاسو ته خمس غرف الدور الخامس راکول شوی، خمس غرف الدور الخامس، خمس غرف معنا پنځه کوټې، غرف جمع د غرفې ده، معنا پنځه کوټې، الدور الخامس پنځم چت یا پنځم منزل. المثال مثال کی متاثر اکڑی پختنه کی یو مرگلی دبل سخه کم غرفتا فی الشقه، کم غرفتا فی الشقه معنی چو کوٹی دی پا اپارتمان کی، اپارتمان یا کوارٹر کی چو کوٹی دی. بلکس جواب رکی فی الشقه تی خمس غرف، فی الشقه تی خمس غرف، پا اپارتمان کی پنځه کوٹی دی. لازمی پختنه کوي د مواصفاتو څه صفت لري. دویم پختنه د اپارتمان پر رابطه چې کوي فی ای دور الشقه، فی ای دور الشقه په څوم چت کې دی اپارتمان، په څوم چت کې دی. بلکې جواب ورکوي فی الدور الخامس، په پنځم منزل کې یا پنځم چت کې اپارتمان یا شقه ده. رازو جملو ته نوی جملې زموږ استاد څخه غوښتنې شوي چې باید جوړې کړو د همدغې مثال مطابق. رازو لومړنۍ جمله جوړو، کم غرفة فی الشقة، کم غرفة فی الشقة. دویم کس جواب ورکوي فی الشقة اربع غرف، فی الشقة اربع غرف، كم غرفة في الشقة په ټولو څلور واړو مثالونو کې موږ تاسو باید همدغه سوال استعمال پوښتنه وکړو چې څو کوټې دي په اپارتمان کې. هغه تا ته کله وایي درې کوټې، کله څلور، کله پنځه، هم خپل عدد مطابق تا ته جواب درکوي. په دې کې موږ تاسو ته اربع غرف راکول شي، نو موږ تاسو وایو في الشقة اربع غرف، په اپارتمان کې څلور کوټې دي. بیا پوښتنه کوي فی ای دور الشقه، په څوم چت کې ده اپارتمان، په څوم چت کې ده.
د هر یو مثال سره باید منګو تاسو ام دغه دواړه پښتنی وکړو. څو کوټی لري اپارتمان؟ په څوم چت کې دی. په دې کې منګو تاسو ته جواب راکړي، فی الدور الرابع. فی الدور الرابع په څلورم چت کې اپارتمان. بیا پوښتنه کوي، کم غرفة فی الشقه؟ بل کس جواب ورکوي، فی الشقه ثلاث غرف. څو کوټی دی اپارتمان کې؟ په اپارتمان کې درې کوټی دي. فی ای دور الشقه؟ په څوم چت کې دی اپارتمان. لازمی دا ده اپارتمان یا د کوارټر په مواصفاتو کې راځي، څوم چت کې وي چې څومره ټیټ وي هغومره ښه وي. فی ای دور الشقه؟ په څوم چت کې دی. فی الدور الخامس؟ په پنځم چت کې اپارتمان دی. یا فی الدور الثالث؟ په دریم چت کې اپارتمان. بیا پوښتنه کوي، کم غرفة فی الشقه؟ اپارتمان کې څو کوټی دي؟ جواب ورکوي، خمس غرف، پنځه کوټی په اپارتمان کې دي. فی ای دور الشقه؟ په څوم چت کې اپارتمان دی. فی الدور الثانی؟ په دویم چت کې اپارتمان. بیا پوښتنه کوي، کم غرفة فی الشقه؟ په اپارتمان کې څو کوټی دي؟ جواب ورکوي، اربع غرف، څلور کوټی دي. فی ای دور الشقه؟ په څوم چت کې اپارتمان دی. هغه وایي، فی الدور الاول، په لومړني چت کې یا لومړني منزل کې. دا اوس موږ ستاسو د نن ورځې درس، الله تعالی دې وکړي چې درس څخه مستفید شوي یاست او درس څخه مو فایده اخیستې وي.